نحمد ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد. محرم الحرام د اسلامی کال اولنۍ میاشت دغه میاشت د خپل عظمت مقام او مرتبه په لحاظ سره ډیره د فضیلت والا ده. شریعت محمدیه ابتدایي دور کې د دې میاشتې اعزاز او د اکرام په خاطر سره الله جل جلاله قتال حرام کړی و. الله جل جلاله قران کریم کې فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قل قتال فيه کبیر. اے پیغمبره تو ورته فرمایا چې په دې میاشتو کې قتال کول دا ډېره غټه ګناه ده. او سورۃ التوبه کې الله جل جلاله فرمایي ان عدة الشهور عند الله 12 شهرا. وای د میاشتو ګنتی د الله جل جلاله په نزدیک دغه 12 میاشتې دي او مختدینه فرمایي منها 4 حرم. په دې کې څلور میاشتې د چې هغه محترم دي عزتمن دي او د ادب کولو لایق دي. هغه څلور میاشتې دي ذوالقعده ذوالحجه او محرم. دینه پسته یو میاشت راځي هغه رجب. دا څلور میاشتې د چې مونږ تاسو به حیثیت مسلمان ټول ته پکار ده چې د دې میاشتې عزت وساتو ادب او احترام وساتو. اسه په دې میاشت کې هر عبادت قابل قدر او د ثواب لایق دی. خو نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم د دې میاشتې خپل امت ته د رجوع نیولو ترغیب هم ورکړی دی او د دې فضایل هم بیان کړی دي. نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي وافضل الصیام بعد شهر رمضان صیام شهر الله المحرم. دا حدیث په صحیح مسلم کې دی. وای د رمضان مبارک د رجوع نه سیوا د غن ورسته ټولنه بهترینه میاشت محرم الحرام د رجوع نیول دي. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو بل حدیث کې فرمایي وای من صام یوما من المحرم فله بكل يوم 30 یوما. وای کوم یو کس کده محرم الحرام رجوع ونیسي نو دته به د هر روزي په بدله کې د 10 ورځو د رجوع ثواب لیکل کیږي. او د سره د محرم الحرام چې کوم ورځ ده هغه ته یوم عاشورې هم ویل کیږي. د دې چې کوم فضایل دي هغه دي وای کوم یو کس د 10 محرم رجوع ونیسي نو الله جل جلاله به د یو کال ګناهونه معاف کړي. او د محرم الحرام چې کوم لسم تاریخ ته 10 محرم الحرام دا ته یوم عاشورې هم ویل کیږي. د باره کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي وای کوم یو کس چې د عاشورې د 10 محرم رجوع ونیسي نو د الله جل جلاله به دته د دې په بدله کې د یو کال ګناهونه معاف کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې روزي نیولو انتهایی زیات اهتمام کاوه. کله چې نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم د مکې نه مدینه طرف ته هجرت وکړو نو د ته پته ولګیدا چې دغه روزه د يهوديان هم نیسي. نو هغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل امت ته دا یو حکم وکړو وای تاسو دینه بعد د يهوديانو مخالفت کوئ. هغه داسې چې يهوديان د 10 محرم الحرام روزه نیسي نو تاسو داسې کوئ چې دا نو او د 10 محرم الحرام روزه نیسي یا 10-11 محرم الحرام روزه نیسي. او نبی پاک صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی دي وای که زه چیرته آینده کال ژوند یم نو زه به د يهودو مخالفت کوم یا به نو 10 محرم الحرام روزه نیسم یا به د 10-11 محرم الحرام روزه نیسم. نو الله جل جلاله دې مونږ تاسو ته په دې باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.